سلامونه دوستانو زیم شهزاد تاسو ګورې رباب لرننګ سوابي نو نن نه ټاپک دی روري زمونږه راشه لیونی او تور اور باندې ستا دی ظاهر الله خان دا فرمایش کړو وو نو دا راغه د پاره مونږه بلکې ټولو مرګورو د پاره دا لیر ټولو مرګورو ته خو خاص کر دا غزه کړه چې اگر دی فرمایش کړو وو نو امید لرم چې تاسو به خوشاله وي او ویډیوګان یو سورې په دی وجه لیټ شو فارغ نو ما نو د ظاهر الله خان دا فرمایش چې دا برابر وو نو یو کاله به ورسره په فسټ کې وغږو ځکه چې بیا ویډیو ډېره اوږدېږي او زما ویډیو په دې باندې ورور اوږدېږي چې زه به درته رښتیا خبره وکړم. زه وایم چې یاره یو سړي ته مثال خبره یو ملګري ته چل ښې او لا ملګرو ته چل ښې او یو سیز ته په دې دغه باندې دړن اخې یو سیز ته ښې او دا د ارادې چې دا د یو کس زده کړي نو هغه ویډیو برور بیا لازم اوږدېږي. لازم به د عام روټین نه چې سلو پنځه منټه شپږ منټه ویډیو راځي عام روټین کې نو چې دی سره زه وینا نه کوم. زه تاسو دانو چې دا دوره ټکه شو نو هغه ویډیو په سلو پنځه منټه کې راټولېږي. خو چونکې زه تاسو ته وایم چې په دې دی کې دوره ټکونه دي هغه ویډیو به لازم درې سلو منټه اوږدېږي. ولې چې ورسره وینا هم کي مخکې رستو نو امید لرم چې تاسو به زمونږ لرنې خوښوي. نو راځئ ملګرو چې دا وګورو. دا موږ د آزاد بم نه غږو. صحیح ده. آزاد کټا آزاد بم مطلب آزاد کټا آزاد بم دایره دم شو او دا بوټا کټ والو مصرعی زر داسې به ورته زو یمه خو بس صرف دې کې د مین سیز دا پیسته چې دا ورلزه کوي چې کټ کټا پي برابر راځي. نو آزاد کټا آزاد بم دا چې دی دا ریدم شو. راځو سرنامې ته. آزاد بم بند کټا آزاد بم ورپسې بند کټا بیا آزاد بم. صحیح شو آزاد بم بند کټا آزاد بم بیا بند بم آزاد زیر دوا دری صحیح شو آزاد بم بند کٹا آزاد بم بند بم دری آزاد بند بم بیا بیا آزاد زیر صحیح شو یو آزاد زیر Thank you.
بیا ځازي دلته کې دوا دلته دوا بیا بن کټا آزاد بم دلته بن دلته بن آزاد بم دلته بن بن کټا آزاد بم dawa sarnama us dari bawalu piso ban ban la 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 banzil kulita kunari ban banzil azad zil ban delta kyun delta kyun ban azad sahi sho usar pasir di balisa dana da wala pala war pasir banzil ur pasir biare رال الدريرال تقريبا دلتا كي دوا بيا دلتا كي ري بيا اخيري بنزين دلتا دوا دلتا يو دلتا كي دوا اخيري يو اخيري يو اخيري زيلوني چي گمدي دا دري دي خان دا دا ستيب اوز دري ابل ستيب سرا امازا زيل لگو خواه دي ستيب سرا شدار چلی پسي کم دي دا دارو مبشو بیا دو زیلا دو زیلا بن زیل بیا ازازیل دلتا بیا دری را لی صحیح شو اوس بیا اوزال بانی موری صحیح شو اوس دلتا بن زیل نبوز بل اخلو بیا سا دا صحیح شو دلتا بن ازازیل بن بم کی بن صحیح شو بن زیل ازازیل دلتا بن ازازیل دلتا بن دلتا بن پس پا بان کٹر طرفی بان کٹا تبرا شی سیدے داو شو آزاد بان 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 آزاد کولاو آزاد بان بان بودری گو آزاد بان بان بودری گو دا نور شو لخ پیسو دی پر دازان لشو داو سازاد بم جدا بری اخیرینی سرکو ما پدا آزاد بم بن بم بن کٹا آزاد بم در پیسو او سی باوری پیوزل دو پیری او شپیس او د دې کړه دا سورو شو دا سلو شو تقریبا ما ویل یا وازې زما یاري ری دلی ونی وې دا ستاره زرالي
ریخه دلته کې ورپسې بیا دوه دلته هم دوه رالخه ازاد ځلې څلور دلته کې دوه دلته کې دوه دا بند بند ښه دلته کې ودرېده بیا ما ویل یوازې زما یارې پدې ټال لري پدې دې ودرېده ازاد بمرې لکه مصری زنه چې بس دا لومبې سټیپ چوړم به نو دا مختلفې لګو ورپسې بیا اخ کتره ش بیا اخ ټکی په اخ کې اخ کتره سکیو ځای شي مطلب غوري اخ کسې شو سیف ولی جان خان امید لرم چې خوشاله شئ به دا ستا ویډیو و نه سوري زهیر الله خان سیف نو دار زهیر الله خان فرمایشو هغه برابر شو نور کوم مرګوتی فرمایشونو پاتری بالکل ټول مرګور د وختلې فرمایش وخت وخت باندې رسی نو پدی وتا سونه خپکیږي چې ویډیو لیټي او زه به کوشش کوم چې کوم مرګور د اردو سیزونه دي نو او کم د پښتو سیزونه دي دا ټیم شارټ کټ را سره ټیم را سره کم ځکه چې د اردو د انډیا سونګونو چې کومین هغه لګ سختی لګرانی کنه د پدې وجه هغه ټیم هم ډېر اخلي زه کوشش کوم چې کوم سره ډېر ټیم نه زه به هغه کې هغه ریکارډ کوم تاسو ته به هر یو مرګي ته خپلې ویډیو درسي زما به دا ریکوست دی چې چینل سره سبسکرایب وساتئ او نور مرګو سره هم شیر کړئ چې کوم مرګي د رباب زده کړه کول غواړي او ویډیو چې دا ویډیو پوره ګورئ ځکه چې دا زما په تاسو باندې حق دی نو ویډیو پوره دما ګورئ بلکې په یو پیر ویډیو کې اوم کرا باندې رخته ونه دغه نزده کی سیز مکمل نزده کی نو لازم بدرې سلور پی ویډیو کتې شو نو ما تاسو یو ریکوست ته باقی دا غینه باندې چې ګوره مستا سو ماسره دړنه مینه یو او امید لرم چې خوشاله به امار اوسره کې اجازه د الله پامان ملایو باندې وي.